السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای په موکړه د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان د اسلامي اماراتو وایي د پراخ بنسټه حکومت جوړېدل د افغانستان کورنۍ مسله ده. اسلامی امارت د آلمان او منځنۍ آسیا هیوادونو د مشرانو د غوښتنې په غبرګون کې ویلي چې د پراخ بنسټه حکومت جوړېدل او د ښځو د حقونو تامین د افغانستان کورنۍ مسله ده. د منځنۍ آسیا هیوادونو مشرانو او د جرمني لومړي وزیر په یوه ګډه خبر پاڼه کې ویلي چې دوی یو داسې سوله ییز او باثباته افغانستان ته ژمن دي چې بشري حقونه په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو حقونه پکې خوندي وي. د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد یو ځل بیا ویلي چې اوسنی حکومت ټول ګډونه او د ښځو حقوق هم تامین دي. ښاغلی مجاهد په دې هکله تلونیوز ته وایي چې د افغانستان د اسلامي امارت کابینه له ټولو قومونو جوړه ده او په نظام کې د ټولو قومونو استازي حضور لري او د ښځو په ګډون په هیواد کې د ټولو حقونه تامین دي. اسلامی امارات په داسې حال کې غبرګون ښودلی چې د منځنۍ آسیا هیوادونو مشرانو او د جرمني لومړي وزیر په یوه ګډه خبر پاڼه کې ویلي چې دوی یو داسې سوله ییز او باثباته افغانستان ته ژمن دي چې بشري حقونه په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو حقونه پکې خوندي وي. د خبر پاڼې په یوې برخه کې راغلي چې مشرانو د یو سوله ییز باثباته او سوکاله هیواد په توګه د افغانستان د پراختیا لپاره پر خپلو ژمنو یو ځل بیا ټینګار وکړ چې د ټولو افغانانو په ځانګړې توګه د ښځو نجونو او توکمیزو ډلو بشري حقونو او بنسټیزو ازادیو ته درناوی ولري. ورته مهال د چارو ځینې شنونکي په دې باور دي چې د پراخ بنسټه حکومت جوړېدل او د ښځو حقونو خوندیتوب کولی شي په هیواد کې شته ستونزې هوارې کړي. د عما ګوند مشر محمد عمر رسنیو ته وایي چې هیله لرم چې اسلامي امارت په خپلو کړنلارو کې بدلون راولي او د موضوع اساسیت درک کړي چې د هیواد له دننه مونږ وکولی شو د افغانستان کړکېچ ته رسیدنه وکړو. د سیاسي چارو شنونکی بلال باور هم څرګندوي چې د اسلام له نظره دا موضوع ده چې حکومت باید مسؤلیت هغه کس ته وسپاري چې لومړی اسلام ته ژمن وي او دویم په هغه برخه کې تخصص ولري. دا په داسې حال کې ده چې د قزاقستان، ازبکستان، ترکمنستان، تاجکستان او قرغیزستان د هیوادونو مشرانو په برلین کې د جرمني لومړي وزیر اولاف شولتس سره د منځنۍ آسیا او د جرمني د اړیکو د پراختیا په اړه ګډه غونډه کړې وه. نوی ډیلی کې د افغانستان سفارت وایي د اکتوبر له لومړۍ نیټې به د سفارت فعالیت ودرول شي. په نوی ډیلی کې د افغانستان سفارت په یوې خبر پاڼه کې ویلي چې دغه سفارت فعالیت به د یکشنبې له ورځې د روان زیږدیز کال د اکتوبر له لومړۍ نیټې ودرول شي. په دغې خبر پاڼې پر بنسټ دغه پریکړه له دغه سفارت د هند حکومت د نه ملاتړ په هند کې افغانانو ته د ډیپلوماتیکو خدمتونو د نه وړاندې کېدو او د ورځني چارو د ترسروي لپاره د سرچینو د نشتوالي له امله نیول شوې ده. په خبر پاڼه کې راغلي په نوي ډیلي کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت سفارت په خوښنۍ سره د 2023 کال د اکتوبر له لومړۍ نیټې د سفارت د فعالیتونو د درېدو پریکړه اعلانوي. که څه هم دا پریکړه د خوښنۍ وړ ده خو د افغانستان او هند ترمنځ تاریخي اړیکو او اوږدمهالې ملګرتیا به پام سره له ډیرو غور وروسته شوې ده. د سیاسي چارو شنونکی نثار احمد شیرزی هم په دې هکله وایي په نوي ډیلي کې د افغانستان د سفارت تړل کېدل د هغو افغان کډوالو لپاره چې په هند کې ژوند کوي او د سوداګرو لپاره ستونزې رامنځته کوي او د افغانستان او هندوستان ترمنځ لرغوني اړیکې خرابوي. په دغه اعلامیه کې دغه راز د هند له حکومته غوښتل شوي دغه سفارت ملکیتونه او شتمنۍ د اعلامیې په ټکو د افغانستان یوه قانوني حکومت ته وسپارل شي. بلخوا په هند کې ځینې افغان کډوال دغه سفارت پر تړل کېدو اندېښنه څرګندوي او وایي چې د سفارت په تړل کېدو سره به په هند کې د افغان کډوالو ستونزې زیاتې شي. کډوال فدا محمد وایي د بیلګې په توګه د ویزې ورکړه د پاسپورټ تمدیدول د اسنادو تاییدول او له پولیسو سره موجودې ستونزې ډېری اسانتیاوې سفارتونه رامنځته کوي او د سفارت تړل کېدل په دې معنا دي چې له هغه هیواد سره مو اړیکې پرې کړې دي. خو اسلامي امارت وایي چې په هند کې د افغانستان د سفارت د شته ستونزو د حل په لټه کې دی. د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد په دې هکله وویل په هندوستان کې په سفارت کې ځینې ستونزې شته. د بهرنیو چارو وزارت انشاءالله دغې موضوع ته متوجه دی او تر هغې وخته خبرې اترې دوام پیدا کوي چې موضوع حل شي او سفارت د بهرنیو چارو وزارت له همغږۍ سره د کونسلۍ په برخه کې چې موضوعګا ته اړتیا ده ټولې به حل شي.
دا په داسې حال کې ده چې نږدې دوه میاشتې وړاندې اسلامي امارت قادر شاه په هند کې د افغانستان د سفارت سرپرست په توګه معرفي کړ، خو هغه تر اوسه خپل کار په رسمي توګه نه دی پیل کړی. استرالیا له افغانستان سره څه باندې 15.1 میلیون امریکایي ډالر مرسته کوي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږۍ اداره وایي استرالیا له افغانستان سره د څه باندې 15.1 میلیون امریکایي ډالر مرسته کوي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږۍ ادارې او چادو یارو څرګندونو تر څنګ پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې یاده مرسته به د روان میلادي کال کې په افغانستان کې د ژوند ژغورنې په برخه کې ولګول شي. د اوچادو معلوماتو له مخې استرالیا د افغانستان بشري صندوق له جوړېدو راهیسې څه باندې 43 میلیون امریکایي ډالر مرسته کړې ده. د یادونې وړ ده له دې مخکې هم یو شمېر اروپایي هیوادونو د اوچا ادارې له لارې له افغانستان سره د نغدي مرستو اعلان کړی وه. اوچا له دې مخکې ویلي وو چې په روان 2023 زیږدیز کال کې په افغانستان کې له 28 میلیونه ډېر وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري. سپینزر دولتي شرکت 150 ټنه وچ رومیان اروپا ته صادر کړل. د مالی وزارت وایي چې د کندوز سپینزر دولتي شرکت 150 ټنه وچ رومیان اروپا ته استولی دي. د مالی وزارت په خبر پاڼه کې راغلي په دې تړاو جوړه شوې غونډه کې د سپینزر دولتي شرکت رئیس مولوی عبدالحمید اخونزاده وویل چې دا د اسلامي امارت لپاره یوه ستره لاسته راوړنه ده چې د هیواد سبزیجات او ترکارۍ اروپایي هیوادونو ته استوي. هغه دغه راز ویلي چې اسلامي امارت غواړي افغانستان د واخان بندر له لارې له اروپایي او آسیایي هیوادونو سره وتل کړي، ځکه افغانستان اوس امن دی او ورځ تر بلې پرمختګ کوي. سپینزر دولتي شرکت له تیرو 20 کلونو راهیسې فعالیت نه درلود، خو د اسلامي امارت په راتګ سره یې بېرته فعالیت پیل کړی چې اوس پنبه د پنبې غوړي کنجړه او کاغذي دستمالونه تولیدوي. او وروستی راپور دا چې له څه باندې 10,000 ټنه بېکیفیته اوسپنه له اسلام کلا بندره بیرته ایران ته وګرځول شوه. د سټانډرډ ملي اداره وایي چې د لومړي ځل لپاره په اسلام کلا بندر کې څه باندې 10,000 ټنه وارداتي اوسپنه چې له معیارونو سره برابره نه وه بیرته ایران ته ګرځول شوې ده. د ادارې پر ایکس پاڼه لیکلي چې د سټانډرډ ملي ادارې په یو بېساري اقدام کې د اسلام کلا بندر کې څه باندې 10,000 ټنه وارداتي اوسپنه چې له ملي معیارونو سره په ټکر کې وه بیرته مسترد کړه. ترچینی ویلی په دې اوسپنه کې ګډر سی چینل او نګلارن شامل دي چې د سټانډرډ ملي ادارې د مسلکي انجینرانو لخوا د لابراتواري ازموینې پایله منفي تایید شوه او بېرته مسترد کړل شول. ترچینی دې ته کړي چې د سټانډرډ ملي اداره په هیواد کې د ساختماني سکتور معیاري کولو ته ژمنه ده او د ساختماني موادو د کیفیت د ثبات او کنټرول برخه کې جدي او قاطعانه عمل کوي. دغه راز د سټانډرډ ملي ادارې ویان عاشق الله وزیر رسنیو ته ویل چې دغه اوسپنه له ایران افغانستان ته وارده شوې وه چې بې کیفیته ثابته شوه او بېرته مسترد کړی شوې ده. نوموړي زیاته کړه چې په لومړي ځل په دومره اندازه ساختماني توکي مستردېږي.